یو تر ټولو مهمه پوښتنه دا ده چې د فراده وضعیت په اړه باید لیدونکو سره شریکی حکومتداری څنګه روانه ده او بلاخره دا خندونه څه شی دي چې ډیر انتقاد کیږي په حکومتي خصوصا په والیانو باندې په کارونه تشکر څنګه چې تاسو پیږی چې په افغانستان کې حکومتداری د ننګونو سره مخامخ ده مګر هغه پرمختګونه چې د حکومتداری پرمخکې سوي دي هغه هم د ستاینو وړ دي تر یو حده پورې د صلاحیتونو مسله هم ده چې په حکومتداری کې اساس تشکیلوي دوهم تر ډېره حده پورې د تدارکات د پروسې اسانول او د استخدام د پروسې اسانول هغه څه دي چې په د حکومتداری په برخه کې په یو لوی پرمختګ راولي هغه په دې معنی چې موږ وکولو چې په اسانه او په ارزانه توګه خدمات خلکو ته ورسو او څومره چې پروسی اسانه کیږي یو غومره د خدمات په برخه کې پرمختګونه راځي چې دغه اساسي ستونزې دي چې په دې باندې کار کیږي او زه مطمئنم چې دغه پرمختګونو سره چې روان دي جوابګوی اوسو صحیح یو بل مهمه مسله چې هم په خپل افغانان او هم تر نړیوالې سطحې هغه مؤسسې یا هغه ادارې چې په افغانستان کې د مخدره موادو سره د مبارزې دپاره کار کوي او هغه دا تولید او قاچاق او هر څه کموي اوس هم اندېښنه څرګندوي چې دغه مبارزه دومره مؤثره نه ده ستاسې په نظر باندې چې ډېر مهم ولایت کې استئ سرحدي ولایت کې استئ دا ولې یوه مثبته نتیجه نه ورکوي ډېر د مخدره موادو سره د مبارزې اصل موضوع تنه افغاني موضوع نه ده دا تنه تر افغاني دهقانه پورې اړه نه ده دوه اساسي نقطې په دې کې ډېر مهم دي یو نړیوال بازار مارکیټ ده چې ارزه کیږي ورته چې دا ډېر اثر لري دوهم دره چې نړیوال تروریزم یا القاعده اصلي حمایت کوونکی ده هغه او یا نړیوال سیمه ایز استخبارات دې څخه هغه پیسې چې لاس راځي هغه د دې خدماتو لپاره یعنی دا سیمې ستاسو کنټرول کې نه دي چې القاعده او بل څوک استخبارات استفاده کوي کری د افغانستان په ځمکو کې ما ویل چې مبارزه ورسره روانه ده او په ډېره جدي توګه تاسو د لویو پرمختګونو شاهد یئ منتها دا موضوع تنه هم د افغانستان خلک نشي کولی تر څو چې نړیواله ټولنه ورسره په هغه اساسي موضوعاتو باندې همکاري ونه کړي موږ دوه ډول دهقان لرو یو ډول دهقان لرو چې د خپل ژوند او د خپل فامیل د بقا لپاره کوي یو یې د تجارت لپاره کوي ان له یو خوا باید نړیوال مارکیټ باندې کنټرول وسي نړیوال مارکیټ تر کنټرول لاندې شي چې تر څو تقاضا نه وي او له بلې خوا د تروریزم سره چې د القاعدې سره چې کوم مبارزه کېږي عین مبارزه د ماده مخدره سره هم موسی او هغه چیلنجونه چې په دې په مخ کې دي د افغانستان حکومت او خلک لري حکومت لري د یوې درفقول لپاره په نړیوال ټولنه لاس په سر په اقدام شي راځي د امنیت مسلې راوخلو زه پیغام دام ډیر مغلقه موضوع ده چې د مخدره موادو په اړه مختلف نظرونه ورکول کیږي په صورت تاسو د فرا د والی په صفت باندې د فرا خلکو ته د یو خه امنیت د پاره چې ټول امورات په کې پاره باندې مخکله شي څه ډاډ ورکوي ګوري یو نیم کال مخکې تاسو تصور هم نه کوئ چې د افغانستان نوی پسره امنیت په د افغانستان امنیتي ارګانونو تر کنټرول لاندې راولي نن الحمدلله تاسو دا د نړیوالو لپاره هم او د سیمو د هیوادو لپاره هم یو تعجب آور و چې د افغانستان قوتونه وتوانېدل او هغه څه چې د افغانستان ولسمشر او د لیږ د پروسې مسؤول افغانانو ویلي چې موږ کولی شو خپل امنیت تامین کړو نن الحمدلله تامین شوی ده موږ په دې برخه کې د چیلنجونو سره مخامخ یو یعنی په یو دم باندې د نړیوالو حمایت د لوجستیک په برخه کې د اکمالاتو په برخه کې د حمایت په برخه کې د هوایی د زمینی حمایت په برخه کې زمونږ سره نشته خو بیا هم زمونږ قوتونه په دې باندې دي چې امنیت تامین کړي مثلا فروز کال د فراه په اکثر ولسوالیو کې ناټو قوتونه سکل د فراه په هیڅ ولسوالیو کې ناټو قوتونه نشته همغه ولسوالیو همغه اردو په کم امکاناتو په کم لوجستیک په کم حمایت باندې ساتلم ده او بل پرمختګ کړی ده چې دا یو لوی زیری ده او اوس موږ ضرورت لرو چې هغه ستونزې چې موږ د تجهیزاتو په برخه کې لرو ستونزې چې موږ د لوجستیک په برخه کې لرو هغه باید نړیواله ټولنه اوس چې واز مل چې د افغانستان قوتونه د دې وړتیا لري چې خپل خاورې ساتي باید هغه ور امکانات ورته پلاس کې ورکي لکه څه وخت لرو غواړم چې دا ستاسو د سفر موضوع یاد کو دي کې شک نشته چې په افغانستان کې به خامخا ستاسو د میټینګ لیدنې او کتنې به خامخا د افغانستان اړوند موضوعاتو په اړه دسي لیدونکو ته ویو چې دا سفر ستاسو د مخدره موادو سره د مبارزې لپاره او تر ډیره چې د امریکایي چارواکو سره وګوري بل اخر څه ډول یو طرحې باندې موافقه هم کړی ده چې د دین وروسته واقعا دغه دا چې دومره تاسو جهانی یاد کړي چې په دې کې نړیوال تروریزم مبارزه هم شامل څو بوده لري څنګه طرحې سره بیرته ځي چې دا بهبودی راوړي یو مسله چې اساسي مسله هغه ده چې د افغانستان اسلامي جمهوریت 15 کلنه پالیسي چې د مخدره توکو په ضد وزارت تایه کړې ده او د والیانو سره په همکاري باندې هغه وړاندې سره چې موږ 15 کلنه پالیسي هم دا لرو په دې کې دوه ډیر مهم دي چې هم د قانون تنفیذ ده او هم د بدل معاشت مسله ده مثلا هغه ده کان چې هغه کوکنار کړي دوه اساسي ستونزې باید یو حل شي یو د یو د تبدیلاتو لپاره د مارکیټ مسله ده دویم د یو د ابیاري سیستم مسله ده
مثلا په اکثر جوی کې اوس د کویانو څخه استفاده کیږي د چوبل څخه استفاده کیږي نو په یو صورت کې باید کوم ورته د ابیاری سیستم مهیا کړو زه مطمئنم چې په 50 سره خپل خپل د کوکنارو کار نه مخه دویم د قانون تنفیذ مسله ده چې په دې برخه کې هم من د اساسي د انتقال په پروسه کې قرار لرو او په ځینو مواردو کې نور قوتونه نشي کولای چې د مخدره موادو د پولیسو سره همکاري وکړي زمونږ خوښته ده چې په هغو ولایتونو کې چې د کوکنارو کښت زیات ده خصوصا قندار هلمند فراه روزګان هلته د یو خاصه قطه چې هغه 12 میاشتې کال 12 میاشتې فعالیت وکړي تر څو پورې چې دا له منځه یسي یعنې موږ نشو کولای چې په 12-15 ورځو کې چې د کوکنارو د حاصل وخت ده په هغه کې موږ وکولای شو 5000 او 3000 هکتار ځمکه له منځه یسو مګر که موږ 12 میاشتې وکولای شو چې دا دوامدار ده پولیسو استفاده وکړو موږ کولای شو چې په دغو ولایتونو کې چې نوي پسره کوکنار کرل کیږي دا هر کال 150% راکم کو بل اخر چې صفر ته ورسو چې دنده دریم د دې څخه غره ده چې اما آگاهی باندې هم موږ دوامدار باید برنامه لرو او هغه تطبیق کړو نو د راتګ چې یو مهم هغه ده چې د فرالو لپاره چې په قندار او هلمند کې د پرزون پروګرام شروع شوی ده د وزیر صاحب په همکاري باندې موږ کوشش وکړو چې دلته د فرالو لپاره هم د یو سیټ په وختنه سره او د امریکا متحده ایالاتونو په غوتنه سره موږ د فرالو لپاره هم د پرزون پروژه واخلو چې دا به تقریبا 60 میلیون ډالر وي او دا به دهکان هغه اولنوي ضرورتونو ته جواب ګوي یو لنډ جواب راکړئ فکر وکړئ چې د فراه د یو دیقان سره مخامخ هستی دوی ته څه شی ویلی شئ چې دغه کوکنار چې دوی کری د دې ګټه اصلا چاته ځي او زیان یې چاته ځي ما درته ویلي چې زما دهکان دوه ډوله دهکان دی یو دهکان دا ده چې د خپل ژوند د بقا لپاره کوي د هغې لپاره جواب دی چا سره هم نشته ځکه چې د هغه ژوند په خطر کې دی د هغه اولاد په خطر کې دی هغه تجارت لپاره کوي مګر هغه په دې کې هېڅ شک نشته چې هغه په دې کې غیر قانوني ما چې مخکې ویلو چې دوه اساسي شی موږ غواړو د خپل دهکان لپاره یو د مارکیټ مسله ده چې د هغې تولیداتو لپاره موږ مارکیټ پیدا کړو دویم دا ده چې هغې لپاره موږ د ابیاری سیستم مهیا کړو یعنې نظارتي کومک ورسره وکړو که دا دواړه موږ ورسره وکړو زه مطمئن یم چې هغه دهکان چې هغه وجدان هم په دې پیږي او د خپل اسلامي او ملي عدالت په حساب هم په دې پیږي د دې د مخنیوي لپاره موږ سره همکار ده او همکاري کوي موږ ته په مخکې ستونزې لرو دویم نړیوال مارکیټ او تروریزم د څخه تقریبا اعظم استفاده کوي ډیره مننه خپلواک صاحب کوره مننه ډیر تشکر